شمیرتي بیا موږ د هغو ممدغه ولات وي موږ دا ټول راغلي یو یو قسم له په ننوتې کې د اختیمولم چیرمیللم تالم ایسیلم دیسیلم چې څوک دلته دغوش خلکو سره په داشتي کې تعلق لري تر چیرمینانو پورې ټول راغلي یو یو خو سوال دی چې منګی رو ډېره زیاته هېڅ د چا قسم د کوي یوه سړین ګزاره کېږي خدا کوي تا کېږي په دومره منډو ترډو کې نو موږ خو پرېږده که نه نور غدي باندې یو په دا بازار باندې یو قهر غورځېدلی چې انزمام شوی دی وا قهر په داسې شکل کې راغلی چې ډب ورکوي دغله څوک ډب ورکوي چې زه یې تاوال وښایم پولیس اول ډب ورکوي یو ټي ایم ای دویم ډب ورکوي دوه ټرافیک والا دریم ورکوي د کمیټې والا یې څلورم ورکوي چې کومه د بازار کمیټې ده پنځم ډب د مارکیټ مالک ورکوي چې مخې ته یې وي و شپږم ډب زه ورکوم و ته یې ورکوي چې چا دوکانونه یې غو مخې ته کېدي همداسې و که نو دا شی نور قسم ده که بازار کې موږ سه وچلېږي یوې د بازار چلېږي د غریب سړي خیال وساتلی شي و یوې بندېږي صفه خبره ټول بازار بندېږي دا د کوم کو کې خیر شریک بازار دی که هر سړی رسي و دلته وروره سهولت نه راکوي و د موږ نه خپل حق وچتوي خپل ټیکس در نه وچتوي وچ کا کار بس انزمام شوی دی موږ په باندې هېڅ اعتراض نشته دغو خلکو ولا چې کوم چا خپل خپل ځایونه دي و خپل خپل هغې لګولې رېړې دغو هېڅ اعتراض نشته دغو ذمواري زه کوم باقاعده چې څنګه په پېښور کې په هغه باندې په هغه ټنګلی غوندې وي خپل نمبر پلیټ واغې وي اویله پې باندې ولګوه چې څوک په کوم ځای باندې ناست دي و هغو له خپل میاشتې چې څنګه پې ټي ایم ای لګوي موږ د دغه خلاف نه یو خدا قسم دغه کولی شو چې یو هغه د یغ ځینه ټوپک راخلي او بل د ګردي ګل د یغ ځینه چې یو شندي ګل په دغه مغرڅه و دا خلک ټول دغه ته ورڅول چې غلو و غلچکو ته یې جوړ کړل او قسم ده چې نورې راغلې مو وینې پر بازار کې پر اډو کې په کلیو کې که یوه شمسي و هغه ووینې نو ایم پي ای صاحب موږ راغلي چیرمین صاحب له واشتنه په ځای باندې بس خه یې تم بلو شوې دغو صحیح هغه ته یې په دا علاقه کې مشر یم یې خدمتونه یم ټولو ته معلوم دي هر قسم مرسته مې د خلکو د غریبانو ته کوي دا یې موږ ته سوال دی چې دا خل په خپله اډه کې ولګېږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه چې څومره مشرانو کشتان دلته د قوم کوکوخیل ناست دي زه تاسو شکریا ادا کوم ډېره مننه ظاهره خبره ده چې هر انسان ته په خپل ژوند کې ځکه چې ژوند کې هر قسم خبرې راځي د موږ تاسو ژوند چې کوم دی دا د هر څه سره تړلی دی که په روزګار کې کسې کاروبار کې کسې که دلته نننه په کاله کې کسې ماشومانو بیماران وي یا په کاله کې یو داسې بیماري وي همدغه شان ته چې کوم دی که نه بل سړي ته خیر رسول نو دا موږ ژوند سره دا ټولې تړلې خبرې او دا مسلې راځي په ژوند کې او دغو مسلو حل شته نو د مسلې حل چې وي که نه نو چا پروا مه کوم نو هر خبره حل شته اوس موږ ټي ایم او سره کینو ټي ایم او سره ناسته کوو زه ټي ایم اوم را غواړم چې ما سره کام څلور پنځه مشران به هم را سره لاړ شي چې کومه ښه فیصله وي انشاءالله تعالی هغه به موږ تاسو دپاره کوو که خیر وجن وو او پرون تاسو حجرې له هم راغلي وو ما تاسو له نن ټیم ورکړی وو زه حاضر شوم چیرمین صاحب مصروف ته یې هغه اوس لږ ساعت کې را شي نو موږ خپله ژبه پوره کړه چې کومه نوره ژبه د مسلې حل کېدو انشاءالله الله به پوره کړي موږ وسیله یو که خیر وجن وو دا هر څه الله په لاس کې نو موږ مشران درومو موږ ټي ایم او سره به ناسته وکړو چې کوم خط ترتیب جوړ کړي کومه خالي یاروي انشاءالله که خیر وجن وو تاسو دا مسلې حل به